دکامی سملے اپوزیشن لیڈر شہباز شریف دکامی ایرلائن پرواز کے دلندن نا پاکستان لپارا روان شوے شہباز شریف بنند لاہور ایئرپورٹ پلار پاکستان ترازی پاکستان تر روان کے نبلانی خلو خبرو کی وائی چیز ما دا واپس ہے پہاک لکو مغل کو غلط خبرو نفارو کڑیو داغوی خلاف با قانونی کاروائی کو دکامی اسمبلی اپوزیشن لیڈر شہباز شریف خپل کارکنان دغ استقبال لپاره لاهور ایئرپورټ ته د راتلو نه منی کړي وایي کارکنان د استقبال لپاره ایئرپورټ ته ناراضي د ذریعو وینا حمزه شہباز با په ایئرپورټ د شہباز شریف هرکلی کوي اپوزیشن لیډر تیرې څه مودې نه علاج لپاره لندن کې مقیم د نواز شریف طبیعت خراب شوی دی ډاکټر عدنان ورته یو ځل بیا د ای سی جی بلډ پریشر او یورین ټیسټ تجویز ورکړی د اختر په موقع هم نواز شریف ته د بلډ پریشر شوګر انجینا شکایتو ډاکټر ورته دویانې بدلې کړي د پخواني وزیر اعظم نواز شریف لور مریم نواز جیل کې د نواز شریف سره ملاقات نه پس ټویټ پیغام وایي ډاکټر عدنان به د ګل په ورځ بیا د نواز شریف معاینه کړي زه د خپل صحت پروا نه کوم خو چې د ملک موجوده معاشي حالت ته ګورم زړه مې ډېر خفه شي د ایم ایف نه قرضې اخیستو باوجود ولس ته هېڅ ریلیف نه دی ورکړی شوی د پخواني وزیر اعظم نواز شریف جیل کې د خاندان وګړو سره ملاقات په وخت وینا کارکنانو ته د عدلي بحالۍ تحریک کې پوره پوره برخې اخیستو هدایت وایي کارکنان د ووټ ته د عزت ورکولو بیانیه مخ په وړاندې بوزي ملک کی ہر سرات لیشی خود نواز شریف و زرداری حکومت بیان نشی رات لے پاکستان کی معاشی بحران دخلو دلان سر آغلے دے کغلر ڈاکوان گرفتان نکلے شون دا غریب الاسپا پا حکومت اعتماد ختم شی در ریلو وفاقی وزیر شیخ رشید پنڈے کے پریس کانفرنس با عمران خان با یوکال کی دا ملک ٹوری مسئلے حل کی بلاول بھٹو پلسم جون د حکومت خلاف عوامی رابطہ مہم شروع کول اعلان حکومت غریق دو دکمن دے او داغوی سیاسی گون با سلیکٹڈ حکومت خلاف عوامی مہم پیل گئی ایم این ایس ٹی سکیم ہم دا مالدار خلق دا پارا ماری فشوے وفاقی حکومت دا سندھ یو سلاوی عرب روپے بجٹ کٹوتی کڑے دا حکومت خلاف با پسڑکون راوزو دا پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو وینا د وزیر اعظم عمران خان د خیبر پختونخوا گورنر شاہ فرمان و وزیر اعلی محمود خان سره ملاقات کې د زم شوی قبایلی علاقو ترقی پرمختګ او راتلونکي حکمت عملی غور قبایلی ولس د ملک لپاره لوی قربانۍ ورکړي زم شوی ضلع د نور ملک برابر راوستل د حکومت لومړی ترجیح ده حکومت قبایلی ضلعو کې د صحت تعلیم او نورو سهولیاتو فراهمۍ لپاره چمتو ده د وزیر اعظم عمران خان ملاقات په وخت وینا بجٹ کے پا غریب الاس بوجھ نہ چو راتن کے بجٹ با غریب دشمن نوی دا ٹیکس آمدن سے واقعول لپارا با ہر ممکن کامونا پورتکو پا غریب الاس با ٹیکس نور بوجھ نرازی دا خزانی مشیر عبدالحفیظ شیخ وینا پای بجٹ کے با غریب الاس تاسانے دا روزگار موقع ورگولیشی بجٹ کے با حکومتی خرچے ہم کمی گی دا ملک معاشی حالت دیر خرچے نشی برداشت کولے نیا پاکستان ہاؤزنگ سکیم میں 2% کوٹا جو ہے وہ معذور افراد کے لیے مختص کیا گیا ہے حکومتی جو رہائش گاہیں ہیں جو ہر شہر جو بہت سے شہروں میں ہیں ان میں 1% کوٹا معذور افراد کے لیے مختص کیا گیا منسٹری آف ہیومن رائٹس نے ایک نیا قانون فریم کیا ہے یہ قانون یونائٹڈ نیشنز کنونشن آن دا رائٹس آف دا ڈسیبلڈ کے عین مطابق ہے د بے روزگار خلکو لپاره د قرضې نوی سکیم راوړو د معذورانو لپاره د صحت کارڈ سکیم راوړو حکومت معذور خلکو ته د هر قسمه سہولت ورکولو لپاره ګامونه پورته کوي د احساس پروګرام چیئرپرسن ثانیا نشتر وینا وایي دارو لخوا بجټ کې کمی کول د فلاحي ریاست طرف ته اهم قدم دی
وزیرستان کے پپاک فوج دا حملے ذمہ وار محسن داوڑ والی وزیر دی پر چیک پوسٹ حملے سرا دے راست چیلنج کولو کوشش شویو دے تلات مشیر فردوس شکاوان وینا پی اپوزیشن لا دا ہوش نہ کار غسل پکار دی دوی دا حکومت خلاف بغض لوجہ ریاستی مفادات ہم ہیر کری دی مشیر اطلاعات فردوس عاشق آوان لخوا نون لیگ غړي رانا ثناء الله ته د 2 ارب روپو خرچانی نوټس فردوس عاشق آوان لس کاله د کامی سمله غړي پاتې شوې اوس هم د وزیر اعظم مشیره ده رانا ثناء الله په هغې بې بنیاده الزامونه لګولي د نوټس متن نوټس کې ویلي شوي چې رانا ثناء الله د معافي غوښتو سره 2 ارب خرچانه ډکه کړي ګینې د هغه خلاف به قانوني کاروایي کولی شي خیبر پختونخوا حکومت لخوا د افغان مهاجرینو قیام کې د توسیع مخالفت کولو فیصله که وفاق د افغان مهاجرینو قیام کې د توسیع لپاره رابطه وکړه نو موږ به یې مخالفت کوو د اطلاعاتو صوبایي وزیر شوکت یوسفزی وینا په اپوزیشن هم سخت ټکونه وایي ټول غله د حکومت خلاف یو ځای شوي که دوی هر څوک بیا به هم ټول جیل ته ځي عوامی نیشنل پارٹی بنن دگرانے خلاف ٹول صوبہ کے احتجاجی مظاہرے کئی دین پی مشر اسپندیار ولی خان بچار صدا و مردان کے باں حیدر ہوتی دا احتجاج مشرے کئی حکومت پمک چلولو کے ناکام شوے اولس نور اگرانی نشی برداشت کولے دا عوامی نیشنل پارٹی مشران ہوئے نا سندھ رتو ڈیرو کی دیڑز و بعد عالمی ماہرانو لخوا رپورٹ جاری دا متاثرینو دا نیمونا زیاد شمیرا دا علاج نا محروم دا ایچ آئی وی نا متاثر مریضان شمیرا او سوا یو پنزوس دا شپاق سوا سلور ماشمان شامل دری سوا سلیوش دا متاثر کسانو تا علاج ملاو شوے او پنزوس فیصد متاثرین دا علاج سہولت نا محروم دا عالمی دارے صحت لخوا رپورٹ جاری مودی دا الیکشن گٹلو لپارا دروغ ویلی مودی دا دروغ و نفرت نمائنگی کئی نریندر مودی دا ملک تقسیم کولو لپارا دا نفرت زہر استعمال کردی دا بھارتی جماعت کانگریس مشر راہل گاندی پا نریندر مودی سخت انکید پا الفاظ یہ سختی ولی مودی ملک نفرت توادور کردی او پا دروغ و سیاست کئی امریکی لخوا ترکی تا د اقتصادی بندیزونو دڑکا تو ترکی د روس ایس ایس سلور سوا دفاعی میزائل نظام اغسط د معایدی نا جولائی پوری لاس پسر نشو د اقتصادی بندیزونو بپی لگو ترکی دے پدی اڑا خل اپوزیشن یو درشم جولائی پوری واضح حقی ترکی لخوا د روس تا د دفاعی نظام ایس سلور سوا خریدارے پاڑا امریکائی دباو مسترد دا متحدہ کامون جنرل اسمبلی استونیا نائجیریا سینٹ وائسنٹ او گرینادائن تیونیس او ویتنام د راتلونکو دوو کلونو لپاره د سلامتی کونسل غیر مستقل غړو په توګه منتخب ملکونه به سخت کال د 1 دسمبر باندې د یو شمیر ملکونو لخوا خالی شوې نشستونه سنبالی سلامتی کونسل ټول نوي رکن به ملکونه به د راتلونکي کال 1 جنوري نه خپل نشستونو فرایض ترسره کوي پولینڈ کی تیز باران نوجی اوبه په سړکونو سیلابی شکل اختیار کړی په سړک ولار گاڑی په سیلابی ریلا کې بیدلی رہائشی علاقوں کی پکورنوں کے ہم اوبه داخلی شوی انتظامیہ امدادی کاروائیانوں کے مصروفہ دا ورلڈ کپ کرکٹ ٹورنمنٹ 12 میچ کے انگلینڈ لفا بنگلہ دیش تا با یو سنگ شپگ رنزون شکست دا انگلینڈ دری سوا شپگ اتیا رنزون پا جواب کے بنگلہ دیش پاتے سلویختم اوور کے 2 سوا اتیا رنزون آؤٹ انگلیش بیٹسمن جیسن رائی لخوا یوسل درے 50 رنزونا بنگلہ دیش لخوا شکیب الحسن یوسل 22 رنزونا جوکڑی دا ورلڈ کپ کرکٹ ٹورنمنٹ 16 میچ با نند آسٹریلیا و بھارت پر منسل ہو بھیگی خوندور میچ پر پاکستانی وقت مطابق دونی میں بجے شروع کی گی پا پوائنٹس ٹیبل آسٹریلیا سلور پوائنٹ انو سرا پا دویم اور بھارت دو پوائنٹ انو پا وم نمبر موجود
شکست ورکولو نه پس سری لنکا لا شکست ورکولو لپاره پوره ازمو د بدقسمتۍ نه باران له وجې میچ منسوخ شو راتلونکو شپږ میچونو کې به د ګټې تسلسل جاری ساتو د کامی ټیم کپتان سرفراز احمد وینا وایي ټیم د آسٹریلیا خلاف میچ لپاره تیار دی کامی ټیم میچ لپاره سخت پریکټس کړی گرین شرٹس پر انگلش ٹیم نے پس کینگروز لہم ماتے ورکی دا سری لنکا خلاف میچ منسوخ کے دو نفس ہم کامی ٹیم دا ورلڈ کپ پر پوائنٹس ٹیبل پر سلورم نمبر موجود نیوزی لینڈ پر ان بھی آسٹریلیا پر دویم سری لنکا درہم اور پاکستان پر سلورم نمبر پر پوائنٹس ٹیبل بنگلہ دیش پاتم جنوبی افریقہ نہم افغانستان پر لسم نمبر راغلے قومی کرکٹ ٹیم د انگلینڈ برسٹل خار نا ٹاؤن ٹین تا رسیدل پاکستان ب ٹاؤن ٹین کے پدولسم جون دا آسٹریلیا خلاف میچ لوبئی گرین شرٹس پر آرام نفس نن بیا پریکٹس شروع کئی آسٹریلیا پر لمبی دو میچوں کی کامیابی تلاش کرے پر پوائنٹس ٹیبل دا آسٹریلیا دویم اور پاکستان سلورم نمبر آسٹریلین فاسٹ بالر مچل سٹارک لخوا د سکلین مشتاق ریکارڈ مات ون ڈے کرکٹ کی د تیز ترین یو نیم سل وکٹو اگست د پاکستانی اسپنر سکلین مشتاق یویش کلن ریکارڈ مچل سٹارک مات کرے د ویسٹ انڈیز خلاف د خپل کیریئر او ویایم میچ د اوور سره مچل سٹارک دا ریکارڈ په خپل نوم کړی امریکائی ٹینس سٹار سرینا ویلیمز دڑمبے ارب پتی امریکائی لوکھاڑے اعزاز پکل لمکڑے تغیر ملکی میڈیا رپورٹ وائی سرینا ویلیمز مجموعی دولت دوش کروڑا پنسوس لکھ امریکائی ڈالر دے دا پیسے پاکستانی روپوں کے دا پینزے وشرب روپوں نے زیادہ دی